زور پاکستان پکار زرا نوی پاکستان نو انا مونږ خپل زور پاکستان پکار بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بٹخیل دا بیا دا بٹخیل لی ستر بازار تے چلائے سر دے عاشر رسرم ولال دے عاشر سنگے خیما سیت تے خری تا سنگے دنا سوکھ سکے نشتا آشتے تری تازہ مرگر چور شو السلام علیکم رو دا وانو دا گیرنو انجینئر صاحب خی احسان صاحب السلام خیر سنگ علی خیر بسم اللہ خیر شہر خیر دے 1165 روپے دا بجلی قیمت تے راغلو سلام علیکم دا المدینہ گارمنٹس شاپ تے احسان بھائی دے کہ دا حکومت وقت نہ خپدے سچل شوی ضرورا رورا بل 1185 روپے دے سونا 1185 روپے بل 1185 ہاں اور ٹیکس پہ کسوں نے پتہ دشتا نہ 56 روپے باندھی دا بجلی دا یونٹ لیکن یو یونٹ نمبر سے حسابی کی کنا تو دا خود ریو بو بجلی دا باتانے پر وجہ باتانے میری پاما بدری خرسا کی تو پین زدرہ مانے خرسا کی سنگے پاما مانے چی کام دینو لکا ملکن ٹیکس پاما مانے نشتا خبر خط گپتے دا گپتے گپتے دا گپتے دا سو پرے دا ٹیکس پری زون دے 2070 پوری نے بلکہ دا دون خبر شوی دا چی والی سواد کیس گٹر بھائی کیس پروت تے چی زمونگ پر ڈیویجن کی بتا سر ٹیکس نہیں دا چی کام دے غریب خلق دے کمزور خلق دے سلسلہ روانہ دا اللہ پاک ملک مو خدا نہ وای چیر دال داد مو خو چیر بای دے قوم ته سہولت مو ته اغه مشر پکار دے او اللہ دے پدے ملک باندې راولی مو دا یوی پارٹی خلاف نه خو یرا موجود چ کم صورت یال دے دا بل تاسو کتو تاجر صاحب چ کم دے لا پریشان دا گاڑے مزدور لا پریشان دا گے سر سر چ کم دے نوکر پیشہ لا پریشان دا گے سر سر چ نو سن پور سیستا لا پریشان نہ پوی گو چیر دا سی حساب کتاب دے آیدا پر ټول ملک کی دی سری او کنا سری زم پر پاکستان کی دا چل دے دلتا سره دا چل لے نا او په دینور صبح کې دا چلو نو مشتره کنه سره نو پرې صبح کې مونږ له دا قار په باندې راځي کدا دا ټیکس پیسې په ما باندې لګي زما په روډ لګي زما په سم باندې لګي زبه بالکل منم خدا چرته زما باندې نه لګي رو دا غریب او دا خلکو په خوان نه راځي ناراضي کنه برګرو تاسو کتلا کاجر رو پریشانی او الله دې خیر کې خپل راه په کمنټس کې بالکل زما سره شیر کول شي شاید دا ټیک تا او غلط تا والسلام